چاغی راشی او د خپل خطاب او د خپل اظهار په خطاب په شکل کې تاسو مخ کې وکي او هغه یتیم ماشومان چاغی په ډیران باندې اډو کې ټولول او دا غی په سر لاس کې خود دا غ تعلیم مب کو هغه ته کتاب مب کو زه هغه ته یو ځل بیا دعوت ورکوم چې هغه یتیم باندې پنځل لس کالا هغه بیا محروم پاتې دی یو ځل په بیا لاس کې دی او هغه یتیم تا د یونیورسيټي او د کالج او پوری تعلیم مب کی اکرم خان دورانی سے نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب محترم حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب صدر پی ڈی ایم امیر جمعیت علماء اسلام جناب عبدالغفور حیدری صاحب جنرل سیکرٹری جمعیت علماء اسلام جناب محمود خان صاحب جناب آفتاب خان شیرپور صاحب جناب اختیار ولی خان صاحب او پا سٹیج باندے ڈیر قدرمن علماء کرام او دا دیسو بے ڈیر غیرت مندو ہر سناول دا پل صوبائی جماعت مولانا عطا الرحمان صاحب عطا الحق درویش صاحب او دا میلے پورا اراکینو تا آغا قائد چچا دے ملک تا جمہوری نظام اور سرا اور سرا یودا سے آئین ورک دے پاگے کے انشاءاللہ دا اسلام اگر ٹول دے فات راغلی دی او بیا داغل ور خدمات کہ کئی جانیانی قومی اسمبلی کے قانون سازی بندے کافر ثابت کا زن داغے پنام دا ٹول خیبر پختونخوا او دا دے گڑ گڑ زینا چی خلق راغل دی قومی اسمبلی کے قانون سازی بندے کافر ثابت کا زن داغے پا نام دا ٹول خیبر پختونخوا او دا دے گڑ گڑ زینا چی خلق راغلی دی زد اخپل جمعیت علماء اسلام آغا غیرتی کر کنانو تا او خصوصاً زمونگ سالاران نستی دا دوی خدمات ہوتا خراج تحسین پیش کوم دانن اجتماع ندا دا خود زمان دا زڑا آواز دے او دا زمان دا جماعت آغا نام دے حضرت مولانا مفتی محمود صاحب چے دنیا باد وی انشاءاللہ دا نام بجندے وی و تاسو تا درے کالا اوشو چے دے جماعت ورکران دا دے مشران دا دے علماء دا دے انصار الاسلام درے کالا دا سے یو جد و جہد ہو کو دا سے تاریخ یہ جوڑ کو کہ انشاءاللہ آغا تاریخ دا حیرہ اولو نو دے کاغا دا نمو سے رسالت پہ نام بندے کاغا دے ختم نبوت پہ نام بندے او کاہی صحیح جمہوریت پہ دے ملک را وستلو دے بارا دستاسو آغا خدمات دستاسو آزادی مارچ کی آغا تکلیف چھے باران لگیاو سیلے وا یخنی وا او دستاسو اسلو تزخ سلام پیش کہوں دا ٹول جماعت ور کرانو تا
چه تاسو والتا دا ڈال غنده و لاروی نه دا بران نو یرده نه دا یخنی نو یرده او نه دا هوا و دا سلینا ستاسو وزم تا دا سلام پیش کوم نن پا دی ملک یه کوشش شویده سو خبر بازه در تا او کما چه دا ملک دی اسلام پا نام بندی جوڑ شوی و خدا اوس مکمل کوشش دے کہ دے اسلام نام زن ختم کی اور سیکولر ملکی کی او دا دے دے پارا پینزہ کلمخ کے پا دے صبح کے دا پی ٹی آئی حکمت را وستل دام دا دے دے پارا ہو کہ دا دے صبح خلق چی دی دا خق لک پختان دی دا پا دین مین دی دا دے علماء سرا نیز دے دی چی پا دے صبح کے منگ دا خلق کوششو کو چی جماعت نئے لرے کو دا مدرسے نئے لرے کو او دا پختو دا کلچر نئے لرے کو قدر منو پا دے باندے پار بنو رو بے اولا گے دے پا فیس بوک پا واٹس ایپ پا دے صبح کے بے حیائی فاشی اوریانی کور کور تا اورا سولا او صرف دلتا زمان نورا قیدینم دا پی ڈی ایم ناستی پینزل سکال لسکالونا مولانا فضل رحمان صاحب دے قوم تا دا اپیلو گو چی گوری دا صبحی حکمتم پسازش را غلے دے و ایندہ کوشش تے چی مرکز کے بوم دا خلق را والی صرف دے دے پارا چی دا ملک مکمل سیکولر شی او دا خلق چی دی دا چی دے بہائی طرف تا لار شی قدر منو تاسو گوری دا دوی جلسے پاگے کی آغا خواتین دا آغے آغا کردار آغا دا خلق و بمخ کے پیش کول او دنیا تا خودل چی من خو آزادیو او دا دوی جلسہ چی شروع کی گی نو آغا پا ڈول او پا سرنئی بندے وی دا غین علاوہ پا دوی پا بندی دا نپکی تلاوت شتے نپکی اخلاق شتے نن پا دے ملک کے او خصوصاً پا دے صبح کے زمان نوجوان نسل چے دے آدھا پختو دے کلچر نا لگ لرے تلے دے آدھا خپلو روایاتو نا لرے تلے دے آدھا اسلام دے دریے نا لرے تلے دے دلتا دا ٹول صبح او دا ملک علماء ناستی زبا دا دوی نا خواست کاؤں چے علماء تاسو خپل جماعتنو کے دا جماع پا خطبو کے خودے دے پارا دا نوی نسل تا آداب و خی اخلاق و خی نور سر دا مور کا درشتے نور سر دا پلار کا درشتے نا دا مشر کا درشتے او نا دوی چرتا پا دا سے ناستا بوندے پئے گی دا دے صبح خو خکولی روایاتو دا دے صبح خو دیر خکولی آب دا پختنو کلچرو کوشش شروع دے اختیار والی ما سر دا صبح یہ اسمبلی ممبر دے کوشش لگ یا دے کہ دا خلق و ذرنونا دا صبحی اسمبلی دا سے او بسی دا سے بے توقی رکی کہ سوک سوچم نکائی چھے پا صبح کے پا دیس اسمبلی کے چرتا یا قانون سازی یا اخلاقی او بیا قومی اسمبلی چھے دے آغا خوئے دے زی طرح ہستے دا چھے کم درن خلق تی نور آغا اسمبلی تا تللو تا تیار ندی التصدی صرف کنزل دی او نورا بیادابی دا اوس پارون میں بٹی وی باندے قتل چے عمران خان ویائی آغا دا ویائی چے مونگا باپا پانجاب کے پسو رزے دے پارا التبا سازونا پا گاڑو کیوں بندو دا قرآن تلاوت بکے گی او درس بکے گی یو طرف تا تدا نمو سے رسالت قانون بدلوے بل طرف تا بہائی روالے او نن چکلا پوش لے چی دا عوام نور زما دا برداشت نا باروزی نو بیا پا دوکا بندے کلا دا مدینے ریاست یادوے تچھر تا استاد مدینے ریاست تا خدا سے شرمول اکڑل تا خدا سے تبایی اکڑا چی دے ملک تے معیشتم تباکھ دے ملک تے کلچرم تباکھ
دی مذہب پا نام بندے چھے سوکوی دا غی خلاف لگیے علماء خلاف شیڈل فور او وفاق کی دے اضافہ اکڑا اگر دے صرف دا تقسیم اولو دے پارا او پا مدارو سو بندے دے پا بندی لگا اولے دا پا رجیسٹریشن باندے او دے وائی چھے نصاب با منگور کو نصاب بسوک در کئی دا مدارس ہو اب عمران خان او شفقت محمود در کئی نو دا دے تولو خبرے چھے پینزل اس کا لمخ کے پا مولانا فضل رحمان سیب قولے یوہ یوہ نن تاسو تخکارا دا یوہ یوہ خبرہ در تمخا مختا او منگ پاگے وقت کے خپل وزیر اعظم چھے دو منگو نواز شریف سیب تا ہوئے چھے پا دے صبح کے دا حکومت مور کوا ما پا کور بندے ٹول تے داد دا دے افتاب خان ناستے منگ باقی پارٹیان اخپل ممبران پورا کرل او چھے کلہ میں نواز شریف سیب تا ہوئے چھے منگ اکثریت تے آگے وے چھے نا منگ پی ٹی آئی تا حکومت ور کوا او نن آگا حکومت چھے پی ٹی آئی تا ور اگلے دے دے صبح کے چھے سو اکڑلا دے ستاسو نا پٹ نا دے او دمرا بے ہی سا حکومت تے سلور اوردو نا لاندر آگلی دی نبینا خلق را آگلی دی دے اسیمبلی مخیتا پرات دی او پدے یخنی کے پدے گرمی کے او دا زمان سپین چرک سے دے دا دے نا وقت نشتے دے چھے دا دوی سارا ملاقات ہوگی اسسٹنٹ کمیشنر دا ٹولے صبح نبینا خلق را آگلی دی دلتا پرات دی او زمان وزیرالا دمرا دا غیبی تو کی گری کئی بی عزتی کئی چی اسسٹنٹ کمیشنر تا وائی چی تو مذاکرات اور سر اوکا اسپتالونا میں ٹول تا باشل پرائیویٹیزیشن شروع دے یان ڈاکٹران پارتال دی دے زیت اسپتالونا اور سول چی نپکے دا ڈینگی علاج دے نپکے دے کرونا علاج دے او دا کرونا علاج ما پہ اسیمبلی کے خبر اکڑا پہ یو مریض بندے 25 لاکھ روپے دویو باسی او کم کرپشن یہ پہ کرونا کے کڑے دے آغا تاریخی دے او ما پہ خپل کور کے دا کرونا مریضان لیدلے دے چی پہ آگے بندے شپا گاتا زر روپے پہ نڈول او دا انٹی بیاتک باور کوے او سو خوراک باور کوے نمونگ دا دے ام دا دے جال سام نا دا غختنا کو چھے سمرا پا دے کرونا باندے دا دے صبح او دے ملک وسائل خرج شوی دیا دا قوم پا مخش پیش پا دے صبح کے پا دے اسیمبلی کے ذرا پاس دم او منگویل چھے پا دے بیلی انٹری کے دیر زیاد کرپشن شوی دے دویوے چھے ندے شوی کمیشن میں جوڑ کو ما سر دا اپوزیشن ممبرانو کچھے کل ازت لو رزرالا حکومت والا را نپٹ شو او چھے منگ چھے لادو نو پا 5000 او پا 10000 کنال زمکا کے با دوا بوٹی نو 4 ارب روپے کرپشن او سنیپ کڑے دے رائس دے دے پا بیلی انٹری کے کرپشن دے بی آر ٹی کے دے آڈیٹ رپورٹ راگے چھے 4 ارب روپے کرپشن پا کشوے دے ما پہ اسیمبلی کے خبرہ اچھا تکڑا او ما سر ادا کمیٹمنٹ ہوگو چھے تاسو سر اب امونگ میڈیا تکے نو تاسو کرپشن ثابت کئی او امونگ بدر تا وائیو چھے کرپشن نشتے چھے کلا ارز رالا داغے نا وہ تخت دل او بیا مخیتا نرازی اختیار والی ناستے پا دے بندے زمانگ مولانا اکانی سیب دیر غاٹ کار کڑے دے دو ہفتے ما و اکانی سیب تیاری اور تا اکڑا چھے مونگ تیار شوئے چھے مونگ خو ویلیو بیا میں نو ویلی مونگ خو چھے خبر ہو کھا خو بتا سو پر اختیار نگرنے پا دے سو باکے تا ٹول و غریب و خلق و دکانوں نے لوٹ کرل مس ماری کرل کورونا تا تا جاوزاتو پا نام بندے ما پہ اسیمبلی کے خبر ہو کھڑا وزیران یہ پاس دل چھے جوڈیشل کمیشن بجوڑاو ما ٹک شو سپیکر خط ولی کا چھے جوڈیشل کمیشن جوڑ کئی اس دا سپین چرک چھے دے جوڈیشل کمیشن ام نے جوڑای دا گئی نا ام تختی زکا چھے پاگے کے دے گیر دے امانگ دے توائی چھے ارزے دے لگ پاتے دے حساب کتاب را روان دے
دا دا غیرتمن و خلق و دا صبح صبح دا پا دیکھے دیر غیرتمن خلق و سی زتا تا دنن نوائما چی کا دمر سادر کے پریخی دا چی زکا چی تاسو تا لاز در ولی بیخو مرکزی حکومتم زی او صبحی حکومتم زی دا چینی غلط دا دی اوڑا نند غریب سڑی واس نشتے دوائی ہزار گنا زیادا شوی دا خوزد دے صبح خلقو تاہم آئے وا او دا باقی زو منخ پل صبحی او قومی مشرانم ناستی دا نورو پارٹو چی خوزد دے پارا او دے قوم تاہم آئے وا چی صرف چکلا منگائی خلاف پروگرامی نو بیا زو منگ ورکران خوی و دا عوام ولی دوم را به حصہ شوئے دی چی پاگے کی پا گن تعداد شرکت نکے راوزی دا سی جون خوب بالکل پکار ندے لکا با دے صبح کے چی کم ظلم دے کم زیادے دے دا اختیار والی خان ناس دے دا اپوزیشن چی سمر ممبران دی آگے تا فنڈ نشتے دے بدا درے کالو کے زد اپوزیشن لیڈری ما اول کوششی پا ماو کو ماتے فنڈ ریلیس کو ما ورته چې زما ممبران وچ اگې ته نشته ما په کور کې کېدا اکرم خان دورانی دومره به حصہ سړای نه دی چې زما دا ممبر فند نه یو زو فند نه په دې بنیا دا فندونه مې ورته واپس کړ چې ما ته را کړیو خو دا ډوم به حکومت ته په دې صبح کې زمون خو خپل خپل روایت زمون خو دلته د یو بل سره خاندازو دا سه حکومت راغله دی او پا ممکن خیر پا صبح آگا کے با پا اپوزیشن کے بسو ممبران وی چا آگا دا سے پٹ پٹ ور سرا ملاو شی آگے تا بے فن ور کڑے خوزم آئی ما چی او محمد خان تا چی دا دے صبح دا عوام و سرا کم زیادہ اکڑے دے انشاءاللہ راتلون کے وقت چی دے دا انشاءاللہ دا پی ڈی ایم مشران ام ناستی دا برگا جنڈا ام دا او تا خویو ظلمخ کے ام ویلے ہو اسلام آباد تا با یو سڑے نشی رانا لار پی اسیمبلی کے میں چیلنج کرے او بیا چے مخبلو ورکرانو تا ہوئے پارٹی مشرانو تا ہوئے چے دا کور نبا نراو دے با مفتی فضل غفور سے پا کور کے اسار کرے پا سواد کیا او کنی اکڑے اسار او چے کل از من خوخشی انشاءاللہ پا دے اسیمبلی بدا کی راو کو منگ دا غیر دارو خلقو تم وایو چی دا ٹول الزام پستاسو باندے دے زکا چی خلق وائی چی دا چی دی دادا سے ناستی چی دا دو اخپل سے سیات نشتے دے محمد خان چی دے یو او رزماور تا ہوئے چی دیر خپرا جیکٹ را گلے دے موری مڑاو آگے فتح خیتا ورا گلے ہوں دا ٹراؤٹ والا دیر خب بہترین را گلے دا گا باندے کوشش ہوگا او تا په سواد کې خو غوښ دوی چې زه خو نیم خبر کله پروګرام شوې ده د په سواد کې د دینه نو خبر اغا جنگیر ترین تلو او اغا ال تا پروګرام هم کړو او د سواد نه نو خبر چې زما په ضلع کې دومره غټ پروژه شروع ده اوس دا بده ده صبح د عوامو بدبختی وي چې دا سه حکومت راغله ده چې ډوندوم ده کوڼوم ده بے ہی ساؤں دے او کچر تا تاسو دا پی ٹی آئی دا خپلو ممبرانو تا پوسو کے آگاوی چھ منگ تر پوزے پورا ایدنے خو خدای پاڑا ہو لیدا نو دا خلق دا دینا بزان سنگا خلاسو دا دینا پا خبرو باندے زان نخلاسے گی پا مستقبل کی بے منگ سرنگ ختمو زد ٹول جمعیت علم اسلام دا ٹول یون کنسل ورکرانو تا دا اپیل کوم چی راوزی او دنن نا گوری الیکشن چی دے زمان مشران ناسو یا بزیاد خبر وی کو الیکشن وہ سوا مجبوری دا دا ملک معیشت مکمل ختم شو تاسو بدا تجزیے گوری الیکشن پا 2023 کے ندے الیکشن انشاءاللہ پا 2022 کے دے او دوی خوز دا بلدیاتی الیکشن نا امتختی بیل راوڑی پی اسیملی کے چی دا ویلیج نازمانو الیکشن با کئی خود دا تحصیل والبا نکو او سنگے چی پا دے صبح کے دا کنٹومنٹ الیکشن ہو کو دا نوشیرے امیدواران یہ درے ورز مخ کے جیل تا وجا والا اس بلا ورز الیکشن دے نو دا خو آگا شرمولی خلق تی دا دینا با پا غیرت کو پختو او پا ایمان زان خلاصا ہو
اوس د سومره په لکونو خلق راغلی ما سره وعده وکړي چې د دې بهیسه خلقو نه به ځان خلاصوي او کنه داسې ناسم جواب به راکوئ اخیر پورې چې ودرېږئ چې موږ به په ایمان سره د دې نه ځان خلاصو او اوس پی ډی ایم کېدی شي زموږ قیدین ناست دي هغه دعوت ورکړي چې اسلام آباد باندې به ورځو د پښتنو په ژبه باندې لوز راسره وکړي چې اسلام آباد ته به ځو که نه به ځو دا به هیڅ حکومت به نور پرېږده که نه پرېږدو دې نه به ځان خلاصو او تاسو خو د غیرتمنو خلکو اولاد یې اوس خو زموږ نور جوماتونه هم دي وایي چې په ډولکی باندې زیاته ګټه وکړه پی ټی آی اوس هغه هم وایي چې نه ډولکی به موږ وغږو دا صبح دا د غیرتمنو خلکو صبح ده دا د ډولکی دا د سورنۍ نه ده دا د مذهب سره مکمل د تړون د خلکو صبح ده او انشاءالله تاسو ته خو خدای په حالاتو باندې معجزې شئ موږ ته شئ 54 ملکونه راغلي وو افغانستان کې او زمونږ هغه دیندار خلک په چپلو کې ورسره وجنګېدل دا هغې بوټان نه وو چپل به نه وو خو خدای پاک خپله خدایي ښکاره کړه نو تاسو ولې مایوس یې تاسو ولې نه راپاسئ تاسو په د خدای باندې خپل اعتماد او یقین ولې نه زیاتوئ چې دا رب چې دا افغانستان د مولما دا د هغې مسلمانو دی دا رب زمونږ هم دی او دا د ټولې دنیا رب دی نو موږ به انشاءالله د خپل جماعت سره وعده کوو د خپل رب سره به وعده کوو او د خپل دین اسلام سره به وعده کوو چې موږ به راپاسو او دا بهایی دا اوریانی دا به د دې ملک نه ختمو یو ځل بیا زه د ستاسو شکریا ادا کوم ما زیاتې خبرې نه کولې خو چونکې داسې یوه مجمع ده چې زړه مې غوښتل چې په دې وخت کې زه صرف یو ځل بیا زما شاته هم زما علما دي دې ځای کې هم علما دي او ګورو علما ما هم څلوېښت کاله زندګي ده ستاسو په خپو کې تاسو چې کله پر اختیا خپل لاور سپیکر کولاو کوي بیا څوک هم نشي درته ټینګېدلې تاسو هم لږ لاور سپیکر ته سستی ورکړې ده په جمعه کې مې هم ورکړې ده او په لمانځه کې مې هم ورکړې ده زه خواست درته کوم چې دا صرف مولانا فضل الرحمان صاحب همیشه نه وایي دا زما د هر ورکر کار دی دا زما د هر عالم کار دی دا زما د هر طالب کار دی چې هغه به میدان ته راوځي او اوس به کښتۍ سوځوي د کښتۍ د سوځولو نه ګوري تاسو مولانا صاحب ته وایي چې مولانا صاحب اشاره کوه آغا درته وایي چې خبره د اشارو نه وتلې ده خبره ده اشارو نه وتلې ده او خبره دغه ده وی چې کاګه خوله چې ده دا په سوک باندې سمېږي ډېره ډېره مننه الله مې ډېر قدرمن و ډېر عزتمن کړه